ډېره مننه اساس صاحب. د غزل نه مخکې به دله 2-3 شعرونه ویم چې په جنګونو په اشرو باندې مړه شي، په جنګونو په اشرو باندې مړه شي، په جنګونو په اشرو باندې مړه شي، پښتانه بس په ډالرو باندې مړه شي. مننه. په جنګونو په اشرو باندې مړه شي، پښتانه بس په ډالرو باندې مړه شي. ځینې خلک په ټوپکو باندې نه مري، ځینې خلک په ټوپکو باندې نه مري، ځینې خلک په خبرو باندې مړه شي. مننه چې ځینې خلک په ټوپکو باندې نه مري، ځینې خلک په خبرو باندې مړه شي، خو ځینې خلک زهر وڅکي ژوندي ګرځي. نادان صاحب، ځینې خلک زهر وڅکي ژوندي ګرځي، ځینې خلک په ګورګورو باندې مړه شي. مننه. او غزل دی چې جانانه زه خو دې لیدلی یمه دا حال مې دی، جانانه زه خو دې لیدلی یمه دا حال مې دی، چې بې دیدنه زه راغلی یمه دا حال مې دی. او بل شعر دی چې خیال په سنګل باندې اوده کړمه زه هم اوده شم، خیال په سنګل باندې اوده کړمه زه هم اوده شم، جدایي داسې یارولی یمه دا حال. مننه چې خیال په سنګل باندې اوده کړمه زه هم اوده شم، جدایي داسې یارولی یمه دا حال مې دی. او جانان جانان وایم، جانان جانان مې خوله کې ناست دی، جانان جانان وایم، جانان جانان مې خوله کې ناست دی، او زه چې د ستا د چم نه تللی یمه دا حال. مننه. او ستا د باڼو پنجره کې دومره وخت بندي ومه چې، ستا د باڼو پنجره کې دومره وخت بندي ومه چې، اوس هم تصویر په رنګ غلی یمه دا حال مې دی. مننه چې ستا د باڼو پنجره کې دومره وخت بندي ومه چې، اوس هم تصویر په رنګ غلی یمه دا حال مې دی. او په جدایۍ کې د جانانه بیخي ورجدم، په جدایۍ کې د جانانه بیخي ورجدم، لکه ګلاب خزان وهلی یمه دا حال مې دی. او لکه چراغ غوندې په سر مې پسې اور بل شولو. مکتې شعر دی چې لکه چراغ غوندې په سر مې پسې اور بل شولو، د زړه په څوکه یې ریبلی یمه دا حال مې دی. ډېر زبردست.